سپینې پاڼې د لنډو کیسو مجموعه لیکواله پروین فیض‌زاده ملال لوستونکی مرسل احمدزی نوحه زه پخوا داسې نه وم لکه اوس پخوا څه چې همدا څو کلونه وړاندې په دې بڼه نه وم داسې لوړ وم لکه غرونه او داسې هوار لکه سیندونه کله چې به لمر راختئ نو د هر څه د مخه به یې زما څوکې ښکلولې او کله چې به لوېدئ نو زه به وروستنی وم چې راسره مخه ښه به یې کوله خو اوس هر څه بل ډول شوي څوکې مې اوس هم لوړې دي خو ځای په ځای لوی او واړه درزونه پکښې پیدا شوي لکه د لرغونو وختونو د قصرونو په ډول چې د لرغونیت د ثبوت دپاره نیمه ویران پاته وي نه پوهېږم چې دا به د کومې ګناه سزا وي خو نه تر کومه ځایه چې زما په یادېږي نو ما خو دونه لویه ګناه هم نه ده کړې چې حیدات جزا دې دونه سخته وي واوره اوس د یوې شپې کیسه درته کوم زه هغه شپه هم د نورو شپو په شان په متانت سره په خپل ځای ولاړ وم لکه د کلونو راهیسې او هسې لکه د وختونو راهیسې چې یو ناڅاپه درزهار شو او لږ شېبه وروسته کرغېړن دودونه د خاورو او باروتو سره لومړی زما ډډې او بیا زما لوړو څوکو ته راپورته شو هو ما هیڅکله هم داسې کرغېړن دودونه نه و لیدلي سامي بنده بنده شوه لکه یو چا چې تر غاړې ونیولم خوښه دا وه چې دودونه ژر د اسمان په لورې لوړ شوه ما په همدې شپه کې د سپوږمۍ په تته رڼا کې هیڅ نه شوی لیدلی په ما کې د نارو وهلو توان هم نه و چې نارې ووهم او فریادونه سر کم چې دا څه وشول خو خیر هر څه مې سبا ته پرېښول وخت نه تم کېږي او په مخه درومي دا شپه هم سبا شوه او ما ته څرګنده شوه چې څه شوي کاشکې خو دا شپه سبا شوي نه وای چې ما هیڅ نه وای لیدلي پوهېږئ چې ما څه ولیدل ما ولیدل چې په دې شپه زما په لمنه کې څه ورانۍ شوي څونه کورونه څونه لارې پلونه پټي او سړکونه وران شوي دي اخیر دا هر څه خو ما کلونه کلونه د سیلیو او بادونو څخه د ژلیو او توپانو څخه د ماشومانو په شان په خپل لمن کې ساتل دا چا راته وران کړي دا ولې خو څوک وو چې ما ته ځواب راکړي څه مې کولی شوی ومې ژړل ښه مې وژړل دونه مې وژړل چې لمر راسره غاړه غړۍ شو او د هغې شپې څخه زما تنهایی هم پیل شوه یعنی دا چې اوس به ډیر کسان زما څخه ډارېده او زما خواته به نږدې نه راتله لکه دا هر څه چې ما کړي وي پخوا به ټوله په ما باندې راټول وه ما به خپل لمن په پوره اخلاص ورته غوړولې او دوی به په لمرونو کې زما سیوري ته او په یخنیو کې زما د ډډې لمر ته داسې ناست وو چې تا به ویل د کلونو او پیړیو ستړیا باسي دوی به په خپلو منځو کې خوږې خوږې مرکې سره کولې خندل به او ټوکې ټکالې به یې سره کولې او زه به ورته هوسېدم لکه د یوې مور په شانې خو اوس ګورئ دا دی هیڅوک نشته دا دی زما خواته اوس هیڅوک نه راځي زما څخه ټوله تښتي لکه دا هر څه چې ما کړي وي لکه دا هر څه چې زه کوم د ډیرو وختو وروسته مې یوازې دا ته په نظر شوې چې نږدې راته ولاړ یې او په حیرت حیرت راته ګورې نه پوهېږم ته د څه دپاره راغلی یې زما د تنهایی او ویرانی ننداره کوي که څنګه؟
که زما د یوازیتوب پوښتي نو دې یوازیتوب مې زړه خوړین کړی دی. هیڅوک زما خوا ته نه راځي. ټولو زه یوازې پرې ایښی یم. نه پوهیږم چې زما څخه لیرې واړه دیوالونه به هم زما په رنګ د بیلتون په دې غم کې سوځي که نه. کاشکې مې کولی شوی چې ورنږدې شم او یو څه ورسره ووایم. ته خو به د څو شیبو میلمه یې او لاړه به شي، خو زه به بیا خپل زړه چې د کلونو کلونو راهیسې د وینو ډک دی چاته تش کړم. تر څو چې تللی نه یې نو زه به د تیرو وختونو په ژبه څو شیبې درسره خبرې وکړم. غوږ دې ښه ونیسه. څو کلونه شاته زما د هسکو څوکو لاندې ښارونه آباد وو. او کلی بڼونه وو او بخملي پارکونه ډیرې وې او حجرې د هیبته ډکې هدیرې وې او د برمه ډکې شملې مهمان خانې وې او سراچې ګودرونه وو او سیندونه جرګې او مرکې زړونه وو او د مینې دیدنونه ماتمونه وو او جشنونه ماڼۍ وې او کورونه خندا وه او ژړا تمدن وو کلتور وو دود او دستور او نور هر څه او هر څه. هو هر څه ما هم دلته لیدلي چې اوس ویرانه ده. اوس هم دا دی وینم او هغه وخت به مې هم لیدل. دا هر څه چې به ما هغه وخت لیدل نو زه به هسک شوم. نور به هم د ډېرې خوښۍ نه هسک شوم. دونه به لوړ شوم چې د اسمان په شنه لمنه به مې سر کښېښود او د لمر زرین تارونه به مې د ځانه راونغاړل. زما نوره بڼه هم داسې نه وه. اوس مې په څوکو کې درزونه پیدا شوي. په ډډو او پښو کې مې هم څپاته نه دي. ځیګر مې غلبیل غلبیل دی. په دې ځیګر باندې د لاجوردو او یاقوتو امیلونه لاړ په لاړ پراته وو او په غاړه مې د زمروتو او الماسو غاړکۍ وې. تر ملا مې د سرو زرو کمربند او پښو ته مې مرمرو او رخامو سرونه ټیټ کړي وو. هو لارویه، زه پخوا داسې نه وم. کاشکې زه تا په هغه شان او شوکت کې هم لږ لیدلی وای. زما د سیل د پاره به د لیرې لیرې ځایونو څخه سیلانیان راتلل. زما شاوخوا به د شوره ډکه وه، خو اوس ټول راڅخه تللي. ته هم راڅخه ولاړه شه. زه نه غواړم. خو دا ولې ته نه ځې؟ وپوهېدم وپوهېدم ته غواړې چې زه نورې خبرې هم درته وکړم، په یوه بله به دې خبر کړم. دلته خو هر وخت جګړې وي، خو کله کله داسې جګړې ونښلي چې ته به وایې چې د ټولې نړۍ د جګړې د مسابقې ډګر دلته جوړ دی، او بیا د څه وخت دپاره داسې چوپتیا خوره شي چې ته به وایې د مرګ او نیستۍ بلا سا باسي. بس په دې وخت کې یو څو تنه چې د ګوتو په شمار دي زما د غلبیل غلبیل ځګر څخه راپورته شي او زما د ورانو څوکو څخه د ورانیو په ننداره شي. نه پوهیږم چې دا به څوک وي، خو دونه پوهیږم چې هغوی ستا په شان د زړه سوي او افسوس د مخه ورانیو ته نه ګوري. بس داسې ورته ګوري لکه همدا چې مینه وي، همدا چې شوق وي، او لکه دا ټوله چې دوی کوي او بیا یې اندازه اخلي. دوی نه احساس لري او نه عاطفه، نه اراده لري او نه هوډ، نه لاس لري او نه پښې. د دوی هر څه مړه دي، یوازې سترګې کتل کوي، هغه هم یوازې تباهیو ته. غټې غټې او بې روحه سترګې، بې تفاوته او بې پروا سترګې، یوازې هغه وخت په غړېدلو راځي چې ښه توده جګړه تیره شوې وي او ښه ډېرې تباهۍ او بربادۍ راغلي وي. د دې سترګو څخه کله اوښکې هم نه راځي. زه یې اورم، زه یې احساسوم چې کاڼي بوټي ژاړي، آسمان او مځکه فریادونه کوي. زما خو زړه وي چې چیغې ووهم، خو دې سترګو ته چې ګورم نو داسې وچې وي لکه ډبرې او داسې بې روحه وي لکه اوسپنه. هغه دی، هغه دی، اورې؟ بیا د لرې ځایونو څخه د ډزو ږغ راځي. خدای جل جلاله خبر چې بیا به څونه بربادۍ راشي او بیا به څنګه لوی غرونه
په ځای داسې راپریوزي لکه کوچنۍ غونډیانې چې اوبو هوارې کړي، هیڅ نه پرېږدي، هر څه ورانوي، هر څه تباه کوي. ته ولاړه شه. هو تا ته وایم لارویه، ته ولاړ شه. نه چې ما یوازې پرېږده، زه د انسان د نا انسانیت او وحشت تصویرونه ثبتوم. زه په ځای ولاړ یم، زه نه ورانیږم، ځکه چې زما په شمله کې د عقاب ځاله او په پښو کې مې د نازولو هډونه پراته دي.